بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. أعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوا فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره فلا تتقون. قال ملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأنا لكم ناصح أمين. وعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء إن سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. وأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. مقصد سورة اعراف بیان د دریو مسائلو دی. یو تسلی نبی اسلام ته هر مبالغ لا فلحال کمزور ملګری دی کمزوری دی مقابل بادشاہان دی وزیران دی بدماشان دی اړه متنګ وا دا به ټول مرداس دی چې ستا ملګری به کمزور ای به غالبی الله به تباہ کی او تا ستا ملګری به الله غالب کی. ا په دې باندې مثال بیا پیش کړي د موسی علیہ السلام چګوره فرعون سور بدماش او بادشاہ او د دنیا لیکن چې خلاف کو الله تباہ کړ موسی علیہ السلام نام ملګری الله نجات ور کړ. دویم مسله ترغیب اور کئ اتباع د ماو دل تا د الله احکام منول تا د الله احکام دو قسم وي. یو دا چې دا وکي یو دا چې دا مکوي. نو ترغیب ور کئ چې الله دا وکي نه غو کئ چې الله دا مکوي نه غو مکوي. په دې باندې واقع به اني د ابلیس چې هغه اتباع دا ماوندلو نه کړه د الله حکم ونه منه نو انجام یې څه شو مضمون مدحورا شو. نو کته مسلمان ده ته مسلمان وې او ته د الله په حکم باندې د الله په کتاب عمل نه کې زده نه کې عمل په نه کې ته هم لکه د ابلیس په شان ذله خوار شې. درېم مسله باندې واقعات د انبیاو په منځ کې درېم مسله ترغیب ور کوي رد شرک بیان د توحید ته. په دې باندې واقعات بیان د انبیاو ننی سبق نه شروع کی 59 نمبر آیات نه چې وګوره نوح علیہ السلام لومړی مسله کوي توحید رد شرک کوي. نو مولوی صاحب کته ځان ته وارث د پیغمبرانو وای نو د پیغمبرانو کار خدا او ایو د الله کتاب بیانو ایو په توحید بیانو رد شرک به کوم کته د الله کتاب نه بیانې رد شرک نه کته پیغمبر وارث خو نه پرون موږ بیان په دین بار کې دغه خبره وا مولانو په کې ناسو ما دی وای چې علما نه مني چې علما نه مده موږ د قران نه انکار وکړو. خو یو عالم دی ایو د دغه د نور دی عالم هغه چې پیغمبر وارثي او د الله کتاب بیانې یو خدای کتاب نه بیان غوږ موږ عالم نه و سر نه نو موږ ته عالم نو چې د خدای کتاب بیانې د پیغمبر وارثي دغه ما نبی اسلام بس بیانول خلقی قرآن ما بکر صدیق بس بیان وی قرآن ما عمر فاروق بس بیان وی قرآن عثمان صحابہ ما بل کتاب لوست وینا
نو چې سره ځان ته وارث د پیغمبر وای دی نور کتاب الله دار پیغمبر وارث خو دا د يهوديان ایجنټ ته دا د يهوديان وارث کې دی چې د پیغمبر وارث به خدای کتاب بیانې اپا یو ټیټه مسله کې رد شرک بیان د توحید نو په دې دا واقعیت د انبیاء راړي ستا د تیزول لپاره چې ګوره هغې مسله کړې ده چا موته څه نه ویلي نیم مړه کړو که د چا نصیب کې مرګ نه مړه شوي دي خیر دی که ستا نصیب کې مرګ مړ به شي خیر دی مسله وکړم د انبیاو په واقعاتو کې بے شمیره فائدې وي بے شمیره دا واقعات چې وي دا قیسې نه ښه قرآن قیسې نه ذکر کوي قرآن کریم کسی نہ ذکر کئی قرآن کریم واقعات بیانائی دا پار ڈیر و فائدو دا مصر عالم احمد ابن محمد الادوی دا کتاب دعوت الرسول اگر ذکر کئی چ پیغمبران پو واقعاتو کی کم نہ کم فنزوس فائدی دی کم نہ کم فنزوس فائدی ای سڑے چ پیغمبران دا واقعات گوری و وین او پک سوچ کئی نو کم نہ کم فنزوس فائدی اترا دی یو سړی کوچ د تبلیغی جوړې کما زه د پیغمبران مشن وچلوم نو دې د پیغمبرانو واقعات وګورو په قرآن کې د دې د شروع شي تفصیلي ا مخکې صورت کې ویلو دا آیت نمبر 14 درسته د پیغمبرانو واقعاتو ها چې وګوره پیغمبران څه کړی دي اوس موږ دې کې هغه واقع هغه نقطې لږ لږ ذکر کوو د پیغمبرانو په واقعاتو کې چې کوم فائدې دي لقد ارسلنا نوحا یو فائدہ پکې دا چې همیشه لپاره الله پیغمبران را لېږلي دي او د پیغمبرانو وارثان را لېږي ارسلنا کې یو نوح علیہ السلام له قوم د نوح علیہ السلام خپل نوم بل څه دی څوک وایي عبدالله دی څوک بل څه وایي دا نوح ته ځکه وایي دا نوحي نه دی نوح وایي جړا تھا نوح علیہ السلام به جړل نو ولې به جړل ودل نقصان شو نه هغه کې دینی غیرت و او هغه کې قومي غیرت دا دوه غیرتونه دي چې یو انسان کې مسلمان کې دوه غیرت یو پکې دینی غیرت دی چې د الله د دین خلاف کیږي او د میدان تر وځي چې نور به نه کیږي زه چې ژوندې مې یا به مړ شم یا به دا شی به نه کیږي نور د الله د دین خلاف شرکیات کیږي قبرونو ته سجدې کوي بوتان ته سجدې کوي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مدد وایي نظر نیاز ګیار ور کوي چې چا کې غیرت وي دینی ابه نور بیران نه کوي ایو د قومی غیرت قومی غیرت چې قوم خپلوی نه سړې چې په شرکاتو مبتلا دې مړې دلې جانم ته تلل دي مال بی ځای خرابېږي د یتیمانان مال بی ځای خرابېږي د امیان مال بی ځای خرابېږي شی او تاسو خښینه جهالت کې پرېږي د عقیدې د شرک دي اعمال د بدعاتو دي نو مړې دلې جانم ته تلل دي نو تا کې چې قومی غیرت ته وایي ما قوم دی نو ته به راپاسي د کامیان به تا وایي تا ته به کنزل کوي ستا بې عزتی به کوي هغه کوم چې بې عزته کوي نو هغه له به عزتونه کوي هغه مولوی صاحب علما صاحب ته به حاجي صاحب ادا فلان کوي موږ به ډېر خفه کېدو مولانا صاحب خو هلکو نو د پنج پیر چې بهته طیبه یاره موږ به ورته سره شو چې دا ته مولا هغه خانچډ مولا ته مولانا صاحب وایي بلتی ده طیبه نو طیبه نو تا ته به خلک نوم اخلي هغه خانچټو ته به علما وایي ای ته محدثین وایي ته به مفتی اذن وایي چا شرکیاتو کې مبتلا کړی دي عزت والا خرابوي خو ته بڑن تنګې ته بڑن تنګې ته مسله بیانې نو نوح وته ځکه وایي چې ده به جړل په قوم لکه نبی اسلام بارکه الله وایي ووجدک ضالن فهدا او موند موږ تعالی حیران او فریشان موږ ته لار سمه کړه د بیان نو فریشان پسو په قوم باندې چې قوم مې تباه کیږي فریشان پسو چې د الله دین بې عزتی کیږي او حیران پسو باندې چې د اصلاح څنګه وکم د الله د دین دفاع څنګه وکم او د خلکو اصلاح څنګه وکم نو فریشان حیران پدې و چې څنګه د الله د دین بیان وکم چلول نور ته خپل موحدو او چلول نور د الله کتاب نو اوس چې کوم خلک د الله د کتاب نه بغیر د پیغمبر مشن چلی دا پاگل نه دی تاسو وایه د به روغ ستا په خیال دا پاگل دی ځکه پیغمبر خود علیه السلام څلوېښت کاله هغه فریشان و حیران و چې دا قوم ول تباه کیږي خو چلول نور ته بیان نه یې کړی چرته د خدای د کتاب نه بغیر
ګور بیان نی دا بس بیان نی د پیغمبر اسلام نه کړن بل به سوک کی موسی علی السلام نه کړي نوح علی السلام نه کړي چې خدای پاک وته ویلی بیا کړي چې خدای وته وحی کړی دا اوس هم چې اوسره پیغمبر مشن چلای دا الله کتاب بس دکای نه لا قوم قوم دا دوی ما فائدہ چې همیشه پر الله په قوم کې سره قومي سره را لګره قومي سره کار کول شي چې ستاد قوم ننی تی پی جن نه ستاد لاقینی چرته چترال نه راغله چرته ازاری نه راغله چرته پنجاب نه راغله چرته بلوچستان مولا راغله ده دا چرته کې ننګرهار مولا ده اب تر څه خیر لټی طالب یو سره چې تاسو سره خونی رشته وی ستا قومي وی نو طالب خیر لټی اله قومه اغه خور اغلی دی لکه مون کوی تلر شو دوبای تلر شو سله زبنګا انګلند تسله زو اغه له خیر لټو مونږ ځان له خیر لټو د مزدوری کو نو دا غریبانان راغلی د مولیان د مزدورو لا د افغانستان راغلی د سواد راغلی چترال راغلی د ازارین راغلی دی بلوچستان دلته مزدوره راغلی دی خو دوه قسمه خلک راځي د برنا یو تکړه خلک نران خلکی ای چې راشي مټي وای بلچی واخلی پڑے واخلی او کسب شروع کی یو دغه چې د کار کسب نی نو جمعات کی نی یو سو صورتونه د امام ما نو ټول مر په غزلت کې بیا پروتی خو هغه سره بغدې نه چې زر زد دین سره کې پیته وګټم او بچو لپاره کور حکم هغه دغه تا سر سکار چې تا حقای اتا د اخیره ټیک اتا د عمل ټیک استا بچی بچ کې استا عزت بچ کې دغه سکار سره قوم نه دین نو اله قومی قومی سره کار کول شي دعا فقال فرض سرعت بیا دمنه نه کړي فقال یو د می وینا کړم ته به یو د مو وینا کې دا باندې کې چور غلا خو وخت نه نبی اسلام خبر چې بلدی غوان نی ولا آیا اور اوس به معنا اگر چي وياتي ننه سبق دز دکړه به دا برسه فقال یا قومي او قوم زم یا قومي سر د محبت ای زم قوم یا قومي اصل کې دا قومي ده خود یہ پذای یہ حد لر شوی دا ا د میم د پار میم ته لاند زیرو کړ یا قومي ای زم قوم ا ای زم د تر زامونو ای زم د خپلوانو ای زم قوم او عبد الله پین زم خبره ربانه او مسله بل څه نه کوي چې موضوع کوي روزي او عبد الله او عبد الله د عبادت اقسام کوي الله تعالی دا عبادت ټول اجزا کوي الله تعالی مالکم من الان غیرو نشتر تعالی دے ہے ساجت پورا کون کے بیدا اللہ نا گورا رفتار دا کلام خود تقاضا دا کئی چلا او بود اللہ و ترغیب ورکا عبادت تا نبیائی چی ویل چی مالکم من معبود غیرو دا سی پکارو کان چی نشتر تعالی دے سوک معبود بیدا اللہ نا عبادت دا اللہ و کئی انشتر تعالی بیدا اللہ نا سوک بل معبود خدا الہ ولاړم یو د الہ یو د معبود معبود د عبادت نه ده عبادت د درو جوړ نه جوړ ده یو یو ير د خدای تو یو تم د خدای تو او یو مين د خدای تو تفصیل من کړو یا کنه عبادتو کې او الہ هغه ده چې هغه یو جز د عبادت کول کیږي اوس که چرتا ویل کلا ویل چې مالکم من معبود غیرو نو مطلب ده نشته تعالی د ټول عبادت لایق بيد الله نه نو مطلب چې د لګي عبادت خوشته کنه بیا د ټول نشته ټول بولا نه کې یو جز خو له کول شي یره د خدای ته تجایز شو ته مت تجایز شو پوهه دارنګي مینا سر د خدای ته پون جایز شو یو جز خو له ټیک شو نه نه الہ لفظ را چې دی هیڅ یو جز عبادت لایق څوک نشته امین وی من ذاکر چې د هیڅ د هیڅ یو عبادت نه د خدا نه د مینه او نه د تمی او نه د یری د ایس د امین را د فار تاکید مالکم لان غیرو نشتا د هیڅ حاجت پر کون کې بیدار لانا یا دوی مانم کول شي نشتا تعالی من الائن سو کاجت را بیدار لانا اوس سوکم نشه نه پیغمبر نه ولی نه فرښتہ دا بله فائدہ چې رد شرک کړی یو دم انی خاف علیکم
بشکه دیارګه په تاسبانې عذاب هم نادیم اوس تیارې ورکړه. دا شپږم فائده بشکه دیارګه په تاسبان د عذاب دروازه لوي نه کدا توحید مسله مون نه منله دربان بیا ډیر لوی عذاب راشي ډیر لوی عذاب راشي. کم بختانو خپل قوم یری و خوږی خبر خبر ورته نه کوي اول یری. دا بله فائده و ما قال الملأ من قومي و مالدار و دا قوم دا ملأ یملأ ڈکشی تو وی نو سړی دوه قسمه ډکی یا د مال لډکی وای زما سړی ډیر مال په مال لوی کوي آیا وای ما سړی ډیر علم دی مولا ما سړی ډیر لوی علم دی نو دا لبه زما رای راړه. قال الملأ نو وی معتبر و مالدار د قوم دا نه روبه خلاف بستا مالدار کی خان خانان نوابان ولی د قران کمال دار چې دا فرق ختمی لا فل لعربین ایس یو عربی دا فضیلت نشته ایس یو عجمی دا نشته دوچته ما قران کریم اغا فرق ختم کی ان اکرمکم عند الله اتقاکم. اچھا قران نی نو سوک بادشاہانی او سوک وزیرانی د نبی اسلام زمانہ کې چې څوک براله نبی اسلام به وی ایوکم فیکم محمد تاسو محمد اسلام څوک د انس وای رضی الله ما بچی ها دا بیا دا چې زدیګ دا ده کنه وګورو تا ا چې کله به نبی اسلام وفات شو او بکر صدیق خلیفہ شو نو دغه شان باندې په ځمکه باندې څنګه چې نور جامع دا شم دا غوم وي چې رقاصد براغ د ایران نه د ولدانه ناغه به وی تاسو که ابوبکر کم یو دای بوته دا ده کنه یو شان جامی به وی هغه فرقونه ختم کړو. قران کریم تراغه ټول یو شان تکړه غریب او مالدار ټول یو شان په یو سب کې درول دا موس کې په یو سب کې درګي دا مغه یو طریقه ده چې په یک بادشاہ هم په سب کې ولاړی ان که بادشاہ رست راشي رست به ودرې رست به ودرې. ها فوشه نو د مال د مالدار ولی خراب کوي هغه خو خلق ځان له غلام کړی چې د ته به ودرېږي د لبه چیله مانډه کې او د لبه خدمتونه کې خوری به خپل کور کې د لبه خدمتونه کې. نو قران کریم وایي نه دا شی نشته هر سړی دغه دی ټیک ده د مشر د کشر هغه خپل عزت باقاعده شته خدا خو نه چې یو کشر خان به یو ستانه به وړوکې تا ته ویله اوبه راړه هله دا وکړه ه که ته نوکر جدا خبره. نو دی مالدار تا دی معتبر تا لون دی قرآن ندا خطره ای چه دی خانه تا نقصان رسی. نو قال الملأ من قوم دا وم فایده دا دا پیغمبران پا واقعاتو که چه خلاف بستا سوک کردون بے مالدار اوی مالدار دا قوم دا نوح علیہ السلام نا انا لنراکا بیشک دا منگ لنراکا خام خام منگ وینو تا پیز اللہ مبین پا گمراہ کارکی د نوح علیہ السلام نه مخکې ګورئ شرک نو دا شرک د نوح علیہ السلام په زمانه کې پیدا شوی دی او پنځه اولیا مړ شو ود سوا یعوس یعوق او نصر. سورۃ نوح کې راځي اته مرتز کې وقالوا لا تذرن آلهتکم ولا تذرن ود ولا سوا ولا یعوق و یعوس و نصر. دا مفردی دا پنځه نیکان خلکو ابن کثیر هم ذکر کړی دی مدارک هم ذکر کړی دی قرطبی هم ذکر کړی دی او دارنګ امام بخاری هم ذکر کړی. امام بخاری وای کا وای کانو رجال صالحین من قوم نوح دا د نوح علیہ السلام د قوم نیکان خلکو نو چې کله مړ شو نو شیطان خلکو راغی او ته چې ستاسو اباباګان ولې خپای نو تر جوړه باباګان پته خپای هغه علما پته یاو کنه نو یې له شکلونو جوړ کوم جوړ کا کنه نو ولې شکلونو دای جوړ کړ شیطان یا په دیوال جوړ کړ یا په ګټه جوړ کړ یا په د خټه نه جوړ کړ ارث نه جوړ کړ. نو ابن کثیر ذکر کوي چې وای د خلکو کې علم وسناسه نو هغه د عبادت نه کو خو چا خلک کله مړ شو نو بیا شیطان راغلی دی نور دای بچو ته وای ته علم بیا نو د الله کتاب په کې نو وای چې تاسو ولې عبادت نه کوئ موږ د چا وکړو وای ستاسو مشران چې به چا کو وای زموږ مشران د چا کو وای دی اولیاو نو هغه په عبادت راوړل. نوح علیہ السلام الله راولاړم به پیغمبر دی چې پر د شرک راغلی دی وجنه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته الله پاک وایي
چې ان اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح و النبیین، موږ وحی وکړه تا ته لکه چې موږ وحی کړو نوح علیه السلام ته پیغمبرانو ته پس دغه نه. نو بعضې خلک غلط شي وایي د نوح علیه السلام نه مخکې پیغمبر نو، آدم علیه السلام پیغمبر نو، دا شیس علیه السلام دا پیغمبر نو. نه نه، دا معنی ده دې کې اشاره ده چې وحی دوه قسمه ده، یو وحده د امر بالمعروف او یو وحده نهی عن المنکر. د نوح علیه السلام نه مخکې چې څوره پیغمبر راغلي وو، لسو شلو سلو زرو ورسو چې الله ته معلومات دي، نو هغه صرف په امر بالمعروف راغلي وو. ځکه شرک نه ای به صرف د توحید بیان به کو، شرک رد نه کو. د نوح علیه السلام په زمانه کې شرک شروع شو، نو نوح علیه السلام الله ړومبی پیغمبر پر رد شرک راولېږه. نبی اسلام ته الله وایي ته ګور د نور پیغمبرانو په شان دي، نوح علیه السلام نه مخکې چې کوم تیر شوي دي، ته به رد منکر کوې، ته نوح علیه السلام غوندې وحی تا ته شوي، د هغه نه وروسته چې کوم دي. اوس چې کوم خلک رد منکر نه کوي، ته شه امر بالمعروف کوي، دا د کوم پیغمبرانو مطبع دي؟ دا نوح علیه السلام نه مخکې چې کوم وایي رد منکر نه یې پکار. ستا پیغمبر ته خو الله وایي ان اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح و نبیین. د نوح علیه السلام په شان رد شرک به کوې، رد بدعاتو به کوې. د الله بنده نه نیم سوه کاله نوح علیه السلام مقابله کړي. ولقد ارسلنا نوحا الی قومه فلبث فیهم الف سنه الا خمسین عاما. سوره عنکبوت کې راشي ساڑھے نو سو سال مسلسل بیان نہ کڑی خلق کو گٹ ویشتے دے خلق کو تکنزل کر دی اچھا و تسوی چاو تسوی. لیکن اگر خپلا مسئلہ پری خود دینا نو قطر پیغمبران وارسی مولی سے نتا تا بخلق کنزل کئی پا گٹو بدیولی اور طول عمر مقابلی کے گورے دا دا گٹی مسئلہ نا دا دا گٹو مسئلہ نا دا گٹ پدی با گٹ آنے کے پدی با گٹ گٹی خوری. قال ملہو من قومی وے مالدار دو قوم دو نوح علیہ السلام نا ان لنراک فی ضلال مبین، بے شکنگا گا خام خا وینو تا پا گمراہ کار کے. دا دا اتم دغا اتم شکا نا شکل تو توحید بیان کے نو کتو ارسور نیک سڑے تا تو خلق گمراہ ہوئی. آغا پیغمبر چی نبی اسلام ہو اته وی صادق امین وی کنه کله چې توحید بیان کنه بیا ساحر کذاب شو، ساحر کذاب شو، کاهن شو، شاعر شو، قسمه قسم پتوی پیو شو. دارنګ ته ما کله چې توحید نه بیانې مسد مسواک مثلا کین خو ډیر زیات نیک سړی پلان کیږي. د مسواک مثلا کو ډیر زیات خسړی، د او دس مثلا کو ډیر خسړی. مودل کا کاراشه تک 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 چیروزی ہاں مل دا راشا آ دردم بچے ہاں او کنا راشا سواب گڑم آلان کی دا دیتا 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 تصویب بے لکھی گی پا دی خو ابن عمر رضی اللہ عنہ جماعت نو تو جماعت تراغ ازانو شا جی مولا ادھر دا مولا دا سر رب دانو باگ علا کہ مولا ادھر دا راشا ابن مولا آگوی اخرج بنا من هاد المبتدعی ایدی بیمان نماؤبا تھا اگر جماعت کی موز نہیں کرے یہ دیر نہ ماں اوباسا ولی ویچ آزانو شندہ گا دیر رکھا دا دیر سب کو نخری کئی چرا شب دان کی موز دری گی نو آزان چی اوشی نو دیر تدرو نہیں چی کسو پا کسو گرد آلا موز در آشا دا خوی او نوی دیر دا او نوی بیدات تے دا او نوی بیدات تے چی کسو پا کسو گرد آو او موز در آشا ریا کئی او قسم ہے ریا کار دی. ان لنراک فی ضلال مبین، بیشک مونږه خامخا وینو تا په گمراه کار تو غټ گمراه. قال یقم بلا فائدہ نهما. قال وی نوح علیہ السلام او قوم ما لیس بی ضلالتون، نشته په مان باندې ما ملوغونم بی وقفتیا پر سپای بکے سپای بکے. او سره در باندې پتوه لګی دی اولیا نه منی، ته بو اولیا ول نه منم، اولیا منم خدای خدای نه منم. کوئی چې خیراتونه منی وا خیرات منم، خو د یتیم د مال نه منم، اډړومبار دوی می درې می نه منم، ته دوی دعا نه منی وا چې دعا نه منی قران نه منکر دی. خو دوا چې دوا عبادت دی، عبادت په هغه طریقه کې په کوم طریقه چې پیغمبر کړی په ما گمراهی نشه گمراه نو تاسو یې. ولکنی رسول من رب العالمین، دا بل فائدہ. ولکنی رسول،
لیکن زما استاد دا لسما فائدہ استاد ما پر درجه وخلا خپل زیدان خبر نکوم تبم وای تا ته وی دروغ وای وعده دروغ نو ده د الله استاد ما د خدای کتاب بیانوم زما لیکن زما استاد ده جنور مخلوقات نه دا بلا فائدہ چې ما ګرځانه خبر نه کړی د رب مخلوقات را لګل امام بلا فائدہ او بل دې قوم رسوم اتا او تھا تبلیغ وکي دا الله د کتاب او بل قوم رسالات ربي رسوم اتا او تھا احکامات رب زما دا بلا فائدہ وان ثولکم اخر خوې لټوم استاد بلا فائدہ ته به خیر خوای ای ور په ګټو له ته به خیر خوای خام وعلم الله اپو ان طرف دا اللہ نا پاکش تاتنو پک دا بلا فائدہ چی زگر دا زخپل ایسوم نیما دا ما تا اللہ علم را کردے و اللہ پخپل کتاب پویا کردے دا با موسرا وائم او عجب تم آتا از ناشناو گرن چراغ تا تا پن درب سانا پیو سڑی بانستا نا سڑے وائد سڑے ما رجولن پیغمبر سڑے ای خام لیون درکم دیفار چی لیون درکم دے فارچ ہوئے تاسو دا بلا فائدہ شپاڑ تمام ولی تد تکو دے فارچ تا زان بچ کے شرکیات نہ بلن غیر اللہ نہ بول سم فائدہ ولا لگوں تر حمون اخام خا پتا بار ہم اکڑے دا بلا فائدہ مرحوم سڑے پس کر دے اللہ پہ کتاب پتو ہی بانے نو بلا فائدہ فقط زبو نو دے بدرو جن کو نو حال اسلام فقط زبو ہو دا دا ماضی سی غدا خو پا مانا ماضی استمراری دا دانا چې ابتدا ماشي دروجن کاغلا یو دل دروجن کړو نه نیم سو کال مسلسل دروجن کړو فکذبو نو دوی به دروجن کو نو علی اسلام پانجه نو نو خلاص به کاغلا دا بلا فائدہ شلما الله ما خلاص کاغا چې مسله بیان کړ طالب الله نجات درکې والذین او خلاص به کړو بچ به کړو کسان چه دست رو پکشتا ہے که دا بلا فائدہ ای کسو ہاں ستا ملگری چتا ترکم ناستی درستا دا با ملا بچ کی واغرکنا لذین کدو بیاتینا اگر کرمنگا کسان چه تقدیب کدنگ پایتون بانے اگا اللہ غرق کرو دا بلا فائدہ چه دشمن بلا اللہ غرق کی لکا نوح علیہ السلام قوم غرق کرو اگر سبب اسو کدو بیاتینا اسو پا قرآن تقدیب کئی کمی دیل علوم پا کار دیم دل علوم پکار دی ابھی بہ قرآن نے بیان نہیں حالانکہ اللہ قرآن لے گلے میں تو هو الذی بعث فی الامین رسولا منهم امیاں لے را لے گلے نو دا تکذیب دو قرآن نہ شو ادے قرآن دیر گران دے کنا نو الان قرآن وی ولقد یسرنا القرآن لذکر فعل من مذکر نو دا تکذیب نہ کم اللہ مڑی نہ اوری دے وی اوری نو دا تکذیب نہ کم اللہ وی وسیلے دے زوات نشتے وسیلے چ کم دی دا د خپل عمل دی دا الله د صفه د نمونو دی دی وای نه په زوات وسیله شته نو تکذیب دی کنه نو هغه واغرغن الذین او ډوب کړه مونږه کړن چې تکذیب به کو زنګ پاتونه باندې ډوب شو نو ستاسو دشمنان به الله ډوب کی انم کانو قوم امین بشکره دی یو قوم وړاند امین دا د رښتم صفات دا دغه دا د رښتم فائدہ او دو یو واقع بیان شو او دو مواقع بیان د هود علیہ السلام چوکور هغه څنګه مسله توحید کړی دا او رد شرک کړی ویلا عاد اخام هودا عادیان ته لیږل مونږ دا دغه ارسل نه دلاندې ولقد ارسلنا الى عاد اخام داسې کلام دی او فت اکثر لیږل مونږه عادیان ته یو دینا هود علیہ السلام دا اخ نسبت چې قوم ته شنو معنا بیا یو دا غونه لکه اخو العرب یو عربی دا نشي دا عربیان رو اخو العجم یو عجمی دا نشي دا جمیان رو اخو القوم یو قومی او کتلب دی معنا کې چې دا عادیان رو رو عادیان کافران دی نایرو نو انما الاخوه فی الدین رولی په دین کې دا گور که دورونه دیشتا که ده مور نه پیدا ده پلار سکا پلاری میو ده موری میو ده ده بلی مور بلی مور نم ندی ده یو کافر شه پاتی شه ده مسلمان شه نو که ده مسلمان مر شن ده کافر ده ده میراث کی ایسا نیشه ده مسلمان ایسو کم نیشته رونه دی بس
نو ددرونه دد میراث نشي اغسته دد خويند نشي اغسته کا کافر مرشم اداغي سوکني بچيني دا مسلمان رو دا میراث نشي اغسته ذکر رولی په ختم شو غدا کې چاغه په کوپر کې پادشه رولی ختم شو رور څنګه شو نا یو دا غونو عادیانو کې دیمو د نوح علیہ الصلوۃ والسلام د عاد په اولاد کو د هود علیہ السلام نوح علیہ السلام نرستو د عادیان پیدا شي د هود علیہ السلام د عاد په اولاد کې دی سلورم پوشکې ا د عاد چې د پلار نوم د عوس عین و سواد عوس دغه د پلار نوم ارم دغه د پلار نوم شالخ دغه د پلار نوم ارفخشد دغه د پلار نوم سام ا دغه د پلار نوم د نوح علیہ السلام دا دغه چې د هود علیہ السلام دا نوح علیہ السلام په لسم پوش کې بچی دی لکه څنګه چې نوح علیہ السلام د آدم بابا لسم پوش کې بچی و نو دا کرنګي دا هود علیہ السلام دا د نوح علیہ السلام په لسم پوش کې بچی دی هود ابن هود سلورم پوش کې د عاد اولاد او عاد ابن عوث ابن ارم ابن شالخ ابن ارفخشد ابن سام ابن نوح علیہ السلام ولا عادن اخام هودا علی ګلم غادیان تا یو د دینا هودا له اسلام د ازما کا کومه د د یمن د د مسقط او د دوبای پر ایمان کې د علاقه شي دا حضرموت وته ویل کی تقریبا د ک علاقه څه چتو دا ډیر آباد ازما کا باغونه او چمنونه لکه کله چې الله عذاب په نازل شو نو هغه ته شګی شګی دي هغه دا کی شي نشته سو نی سو تیس او نتیس کی جردا جرمنیان راغلی وو د دوبای نه ویدمونږ په دې غاړه باندې وو نو چې سمنده لاړه هغوی بیا راوتښتېدله ډېر په چغو چغو راوتښتېدله او یار هلته یو قسم سیلای شروع شوه دا سره شګه والوته او یو قسم اواګان پکې اوازونه پکې را شروع شي هیبتناک او موږ پکې تر دې کوپو کوپو غرق شو نو موږ وی تېر واپس به وتښتو نو په هغه لاره څوک تللی هم نه دي بیا دومره شګې دي دغه دي کم ځای باندې چې عذاب راشي په باندې مسلسل عذاب وي قال یا قوم اعبدوا الله وی هود علیہ السلام او قدم قوم د باندې عبادت اجزا وکړه الله تعالی مین له خدای توب تما له خدای توب یره خدای توب الله نو کوي مالکم الا ان غیرو نشه تعالی د ای ساجد پر کون کې بيد الله نه یعنی تعالی صاحب فاره ای سو کاجد پر کون کې بيد الله نه افلا تتقون ای ول نه رګد الله نه چې شرکیات کوي نو قال مال الذين كفروا او مالدارو آ کسان چې کفر کړو د قوم د نوح علیہ السلام نه ان لن راک فی صفات بشکه موږ وینو تا په بے خوب تھے آگ تو خوڑیر بے خوب ہے جو گورا ڈل افریدی اتفاق ختم ہے تو خروغ نے ہر پیغمبر نوح علیہ السلام تھے سویلو تو گمراہ ہے دے تیویلو حود علیہ السلام تھا تو دیر بے خوب ہے دے دیو جنا کہ یو لیوانے سڑے روخ سڑی تو اچھتا لیوانے نو دا دا اگر پا لیوان توب دلیل دے اذا اتت کا مزمتی من ناقص فهي شهاده لي باني كامل اصالح کوئی فاذا اتت کا مزمتی من ناقص کتا ته زما په بار کې یو ناقص سړی یو بدعتی یو مشرک ویلې چې دا هو او دیا نه مانی او دی خو غلط دی دی خدا دی نو فهي شهاده لي باني كامل نو دا دی گواہی دا دا دی دلیل چې ټیکه ما نو دا کرنګ نوح علیہ السلام ته بیوقوف ہے نو بیوقوفان خو بخپلو کچر دا خبره منلې وې نو بشی وو کنه بیوقوفان خو خپلو چې پیغمبر ته حق فرته بیوقوف وي نو بس دا سبب د تبایو وګرځي و ان لنا ظنک بشک من ګمان ګمان کو پتا باندې مل کاذبی نه دروځنه ته دروځنه قال یا قوم اوه اوه درسام او قوم ادمه لیس بی صفات نشه په مابان مملوغ نه بیوقوف ته ام ولکن رسول من رب العالمین لیکن زه ما استاد ده جانب درد مخلوقات نه په ما بیوقوف ته نشته ها پا
خپل درجه خوله چې رسول يم د خدای خبر کوم او هغه الله را لګره ما چې ټول مخلوقات لري د کور کوي امانتدار ما بل راضي ولكن رسول امين بل را نور د امين ما او بل حکم رسالات ربي دلته امين را ویل 68 کې رسوم تا تا احکامات در رب زما وانا لکم ناتون امین آدم ستاسو پار خیر خواه امانت دار ستاسو خیر لټوم او امانت دار ام زان به کمې زیاتې نو کوم چې څه الله ویلي دي هغې نه زیات هم نو کوم هغې نه کم هم نو کوم نو ته به هم امانت دار یې ته به هم د خدای خبره کوې د ځان نه دغه نه راوباسې چې څنګه خدای ویلی کشان به وایې چې خدای چاته مشرک ویل ته به ته مشرک وایې چې خدای چاته بیرتی وایې ته به ته بیرتی وایې چې خدای ورته تور وایې ته به تور دا نه چې هغه تور دی ته وایې دا خو ډېر ښه مسلمان دی هغه برګ د منافق دی دا ډېر نیک سړی دی نه ته به داسې نه کوې دا خو دې خیانت وکړو او عجب تم آیا ناشنا وګڼه تاسو ان دا خبره چې را تاسو 15 افسانه په یو سړي باندې ستاسو نه اوس به یاره دا خو امیان دي که نه هغه ته هم امي ویلو سړی وایي موږ علما یو عملا وو او دا خو رجل وو عجب تم آیا ناشنا وګڼه تاسو ان دا چرا تا تا پند جانور استاد نا آدا رجل من کو پیو سڑی بانے استاد نا لیو اندر کم دے پار چوئے رہی تاسو وسکر اس جارا کم خلافا میں بعد قوم نو ہے نا او یاد کئی کر چوگر دو دے تاسو اللہ قائم مقام دخ قائم مقام پس مکہ کے پس دو قوم نو علیہ السلام نا دو نو علیہ السلام نا قوم نا رسو تا دا جانشین کرے نو اوس اللہ گوری که چر دا غی پشان کوئی دو تبابا هم کی او که نوح علیہ السلام دا غی ملگور پشان کوئی اللہ با بچ کی وزادکم زیاد کری تاسو اللہ فی الخلق پا پیداش که بدون در غٹ غٹ ہون در پالوانان ہون چه پلا را بطلن ہوئی دستالور پینزو کالو توت با اونا با بیرا با لاز بے کلا کمون چی دیل را شو کودا نو دشان ترا پا دیل با منگ استری شو علیکن پا آگی آئی بیداتی کرن لکر کرن بیر اوچات کرن دور پالوانان ہون وزادکم زیاد کری تاسو فی الخلق پا مخلوقاتو کی بستتن پا طاقت سرا یا پا پر اختیار بدن سرا فذکروا آلاء اللہ نیاد کری نعمتون آلاء دا ایلی جمع دا ایلیون نعمت نیاد کری لکفا فی ای آلاء ربکماتو کذبان نیاد کری نعمتون دا اللہ لعلکم تبلیغون خام خواہ تازبہ کامیاب یاد کئی سمانا شکری ادا کئی قالو دی اجیتنا اتر اغلی مقتالی نعبد اللہ وحدا دی فارش منگی عبادت کو دا اللہ یک کیاو اپریدو منگا چی عبادت بے کو دنگ مشرانو دا مشران طریقی پریدو دا طول مردوی وی مشایخ غلطو واللہ مشایخ غلطو اوزو مشایخ ویلی دی چی وہ سیرشتے علانگ مشایخو ندی ویلی خدا پکی دی دن نکری دی مشران دی بیلتیانو مشرانو پکی دن نکری دی کتابونه لیکلی او دا مشایخ ویلی مشایخ نه دی ویلی چې مړی وری ایسو دا ته مشایخ بسو کی چې د قران نه خلاف خبره کوي قران ان کلا تسمن موتا قران کریم وی و ما انت بمسمن من فی القبور دا ته مشایخ بسو کی ستاسو په خیال باندې چې د قران نه خلاف وی نه دا مشایخ نه دی دا د ک بدعتیان دی د مشرانو په کې دنه کړی دی د دې مشرانو په کې دنه کړی دی د قرآن خلاف مشایخ نشو کولی ښه همدارنګې وایي وسیل زواتو شته نو لا دور هغه عالمانو مشایخ چې لله الاسماء الحسنی هغوی دا د قرآن کې نه ولیدلی د پیغمبر ته هم حدیث ورته نه یاد چې هغه درې کسان په غار کې دننه شو هغوی کومه وسیله پیش کړې وه نن د هغوی نه دي ویلي دا تاسو پکې دننه کړي دي وایه ستاسو مشرانو بیرتیانو پکې دننه کړي دي ښه فذکروا آلاء اللہ آلاء اللہ و یاد کریں نعمتون دا اللہ خامخا کامیاب کامیاب شی کامیابی دیکھ رہا قالو دے اجیتنا آترا لمنگ تھا دے فار چی عبادت کو دا اللہ یک کی واد اپرود منگا آغا چی وہ چی عبادت بے کو دنگ مشران ہو دنگ مشران سے غلط خونو علماء و خانہ وائی فانو خاصا اسا مشران علماء ہو یاو کنا وطا رو قرآن دردی کنا یاره موږ نه نو خو نو عالم کنه دا دلیل دی کنه چې د چا مشر عالمین دغه بچی به معلمانی
دا عالم نہ گورے تے پٹکی عالم دا قران عالم نل زمن یو مال گرے د دې چشتانو تر دې دې دا ایسه مسلو د زنانو نو پای کی ماته وې چې مونږ سره بزی او الته مونږ نه دلته وګراولو ما ته زه خو نه وې دلته وراول مونږ لا بلک په سره ما بالکل ولا حکم حق په سره به چایته وې نو مولا غي وې چې نو خو تنه مولا خو دلته نه راځي نو دوی چې پی بیا موږ ته چر ما ماته ونه بیا ور دې نه نه کړو په خپل لاړ پرون نو چې تلی وی مولای سی به خو خ په کور کرا غي بو تاسو په سی ور مو کر کړی چې زر نور په ول در کې 2000 پای خو بیا دا نه مړی په زر نه باندې آیا مولا او کنه نو پروژه کور په سره راځي دلته نکا تړو روزه ماته 15 منټه مونږ پاتې نو دور ته چور روزه ماته ولاړ جوړ دغه څو روان شه وګه تهګه یار 15 روپے پر آرام ما خام کے لگ ٹائم کے نیچے وہ اترے جوڑا تھا کہ ویش ٹائپ گاڑی کے دیکھو دا دے تھا نا گور آوا تھا راگل دے دا پارا وہ تھا بے وے نیچے تالا پک دو ادھر روپئے پک تالا ہم درخو منگل گٹھا رہا کا نہ آگوا تھا دا قرآن آیا تو نے سورت نہیں سا آیا تو نے ویلی سورت بکرا ابیا و تقریر کړی چې دا دوه کور دوه د خزه خان کور جوړ دا د خطرې قدا او دا روان شیطان تر قدا دا دا نو دا زمونږ د ملګر و توای ولی سپ ته په ځان پوهه په پتا باندې دا کور جوړو نه اوس مونږه دا د دې راغلی دا خزه چې کوم د خلا شوی دا او ته تا چې دا کومه یو نه ویل نو تور نه ساو تر وخت په دې پوهیږي وی سړی سره کته ما ته ته پوهیږي په دې باندې اسی دې اتنه وی پدې کیسه وی وی سره غل شو هما ته ول او ته پوسو کا چې تیر اوسته سلې د دې کې خل عاشوي دا اوس بنګ دی به راځه ما کیو چې دې خزه سیسا کیږي او کنه دغه خبره ده بس دغه مکو هغه اوس مونږ جوړو نه کته وای چې کور جو کور نه جوړیږي وی ارته یقینو کا چې کاغه بیا کش کړی د ما مخ کې بالکل کش نه کولې دغه له حسن ورته کنه آیاتونه ویلو کو هغه دې نه ریده دوه ته دې په معنا پویږي څه نغه بیا غږ نه شول نه او کول نه نه کوي چې او د بوت چې لګو او کما نه غل سورت نو دې بوي زمون مشران واستا مشران د قران ورته وای ورته نو تل دردي تل دردي زمون مشران د قران ورته شه ور قران لا نو موږ درادي ما زما زده تاسو مشرم زه تاسو مشرم نو مال راځي تاسو لم دردي نو چې سره زموږ مشران نو ستا مشران د قران نور ته کوئی چورته وته لردي ای و چې نه نو ستا مشران نور ته کنه لنډه خبره ده او نظر ما کان یعبد اباونا او پرید مونږ هغه چې بعد به کوږه مشرانو مونږ د مشرانو دین نه پریدو دا مضبوطه دعوه ده دی مشران مشر مشایخ فاتنا بما تعدنا نورا مونږ ته غاظب چیرې مونږ ته دا د وعید نوم دی ا د وعده نوم دی خود وعید نه چین شین خوی وعید معنی یارول نو را مونږ ته اغا دا چې ته یاره مونږ راغینا یا که وعدې نه کوم ټیک ده نو را مونږ ته اغا چې ته وعده کوي مونږ سره که چېرې ته د رښتینو کتر رښتینو پیغمبر راوړ دا اعظم همیشه د فرد مشرکان دا قیدې چې انبیا اولیا دې ته اختیار دې تبا کولو نو دا مونږ تبا کنه نو قال یهود الاسلام قد وقع علیکم ربکم رجسون پد اکثر پریوت پتال باند رب سان رجسون پلیتی دی شرک پلیتی دی شرک ختم قلب تا شوی دی وقت غصه دا اللہ چی سرد پوی نچوز دا تا بیانو شا تا بیام نمانی پتا با گن پریوت دی شرک آتا با غضب دا اللہ نازل شا آتو جا دی لونانی آتا جگڑی کوئی ماترافی است بین پا نمونو که سمیتو موا چی تا تو نمونو خی دی لران ان نوم تاسو تاسو مشرانو خدای خو نه ویلی ما نزل الله بیا من سلطان نرا لګل الله په دینو مونو باندې څه دلیل خدای خو نه دی ویلی چې دا د گنج بخش په پیدا کیږي ابي اسباب او خلق له مال نور کوي او غوث اعظم په پیدا کی چې خلق وته پریاد کوي د مرګ نه بعد به غوث سره امداد کوي دا خو نشه چرته خدای خو نه دی ویلی چې گنج گن شکر و پیدا کوما گن شکر دا خو تا ولی خیره دا خو خپل نوم ده د سی تداته جو د غوصل ادم وای دا خو خپل نوم ده عبدالقادر
خو سید دے نو سید و سر او دے گیلان دے جیلانی عرب گا پیل نشی نو جیلان نو گیلانی شا جیلانی شا دا سر گیلان دے دیر ایران کی چرتا علاقہ دا کا افغانستان کے دغه پل گیلان او دے حسنی حسینی د فلار طرف نه حسنی دے مور طرف نه حسینی دے شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نو دا خدا غسل ادم نو نو ولا مور فلار نو میخه لاور ول سید ادی اجویری علی نوم دے حجویر راغلے سید قوم بانے سید دے نو خدا خو ندی ویلی چھے پینزہ مسادہ ہے کہ با داتا گنج بخش پیدا کو ما نزل اللہ بی احمد سلطان نیرا لے گلے اللہ پا دیوان سا دلیل ددن واسے دے دی حود علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام اغم قوم توائی اقارا تحاج جونی فی اللہ وقد حدان ولا اخاب ما تشرك به انہوں نے یارے گم آر نمبر 81 کے ولا تخابون انکم اشرکم باللہ ما لم ينزل بی علیکم سلطانا آر نمبر 81 کے تو نہیں رہے گا چیز اللہ سلام جوڑ کری بی دلیل دلتا ہم وائی واباکم ما نزل نیر علی گر اللہ بیا پدی نمونین پدی اولویت دی اولیاء باندے من سلطان نم اس اسمان مراد الوهیت ته خام من سلطان صدر خدا خو نه دی ویلی دغه مثال د عقیده دا د عقیده لپاره به دلیل قطعی په کار دلیل قطعی قران دی نو قران کې خو نشته چې مړی اوري قران کې خو نشته چې وسیله د دعا توشته قران کې خو نشته وخه فانتظرو انتظار کوي د خپل انجام یقینا دې ما سره ستاسو انتظار کوم کنه فان جیناہو نخلاص میں قدر اللہ عذاب را گئے والذین معاو او خلاص میں قدر آگ کدان چھے دس رب برحمتن مننا پا میرے بان تیاتر اخفل طرف نا وقتانا دابر اللہ دین کدو بیاتنا اپری کمنگا منڈ جڑ دا کدان چھے تقدیب بے کدن پاتون اک اک گناہ تقدیب کدو بیاتنا دانا چھے موز نکو روجین اخو بے کولے خو کدو بیاتن دو خدای کتاب نمانا دو خدای کتاب چی کم مسئلہ بیانو اگر نمان لکنن سوا نمانی تو اجرت علا تاعت ناروا دے قرآن و اولاد تشتون دے نا متخرین جائز کرے دا تقدیب لی قرآن نکو تو تای مڑی ناوری انکا لا تطر من موتا دے نا مشایخ ویلی چیوری دا تقدیب دا تون ندے وقتانا اپری کمانگا مون داغا کتانو جر داغا کتانو جڑ مولا ختم کو یا نسل مولا ختم کو چاہے خدا دے کتاب خلاف کرے پر زمانہ کہ اللہ داغا نسل ختم کرے جڑ والا والے دے دیکھا چی اونا ہوئے برنا وہ جڑ پاس دا بیا نور تیغونا ہو باسی دیکھا چی او سڑے مر چی اولاد ہو نو تیغونا پاس شکنا او چی اولادی مولا تباہ کرے جڑ والا ختم کو چاہے چی خلاف کرو وما کان مومنین او نو دا ایمان راڑن کی دا اللہ پا کتاب بانے لقد ارسلنا نوحا الى قومه فتكثر لغلو من قال نوح عليه السلام قوم دتا نو یو قوم ما عبادت اجزاء کوي الله لا مالکم نشتا الله من الا ان دی سجد پر کون کے بيد الله نا یعنی شتا الله اسو کجد پر کون کے بيد الله نا بیشک دیاریں گم پتہ باند عذاب در لوینا نو مالدار دو قوم نوح عليه السلام نا بیشک من خام خوینو تا پ گمراہ کار کے وی نوح علیہ السلام او قوم ادما نشتے پا ما بان ما ملوگن گمراہی لیکن زچی ما استاد مد رب مخلوقات زان نا خبر نکم او بل لکم رسالات ربی رسوم تا تا کامات رب موان سا خلاکم اخیر خویل اٹھو مستا سو و عالم من اللہ اپویم در طرف دا اللہ نما پاغبان لا تعلیم اجتاس پہ نپوی گئی و عجب تم آتا ناشناو گران دا خبران چراغ تھا تھا پن درپتا نہ پیو سڑی با نستا نہ دفات ہوئے رہی تھا تو دبد انجام نہ اوم یا رہی شرک دبد انجام نہ تتقو ادے فار چان بچ کے شرکیات نہ ولا لگوں تو رحم خام خا پتا با رہ مکڑیشی نو دے بدر و جن کو نوح علیہ السلام نو خلاص میں کا غلا خلاص میں کڑا کہتا جد سر پکشتا ہے کہ غرق میں کڑا کہتا ہے کہ تقدیب کو دنگ پاتو نبانے یقین داو قوم راندو دسڑا راندو خودو خودڑا راندو کنا ویلا آد دا دوے مواقع
پدره مثلا جګور ای رد شرک کړه هود علی السلام علی ګلم آدیان ته یو دین هود علی السلام یو قوم ما د عبارت اجزا کوي الله تعالی نشه تعالی من الای د ای سجدت پر کون کې بيد الله نه یا نشه تعالی هیڅ څوک اجت را بيد الله نه ای ور نه رګ د الله نه وقال ملو الذين كفروا وې مالدار وا کتان چې کوپر کړو د قوم د هود علی السلام نه بشکا مونږه وینو تا په گمراهی کې وینا یقینا مونږه خامخا ګمان کو پتا باندې مل کاذب دروځو ته دروځو نه قال یا قوم وی هود علی السلام او قوم د ما نشته په ماوان مملوغ به وکفتیا لیکن زی ما استاد رب مخلوق در په رب مخلوقات نه او بل حکم را سوم تاسو احکامات در از مازیم استاد فر خیرخواه مانه دار او عجب تم انا اشناو گرن تاسو اندا خبره چراغ تاسو پند رب ساد نا پیو سڑی باند استاسو نا در فر چی اویر ای تاسو آیات کئی کاری چی وی گردو لی تاسو قائم مقام لزمکی قائم مقام پزمکی من بعدی نو قوم نو پا قوم نو علیہ السلام نا وزارکم او زیاد کردی تاسو پیل خرکی په پیدائش کې بستان زیاتول وفس کرو اعلی الله یاد کئ نعمتونه د الله خامخا تاسو به کامیاب شئ وې دې اعتراض مونږ ته د فرض مونږ عبادت کو د الله یکی وازه اپریز مونږ آ چو چې بات به کو څنګه مشرانو نور مونږ ته هغه عذاب چې تیارې مونږ دای نه یار مونږ ته هغه چې تواده کې مونږ سره کچری ته رښتیا نه کریستین پیغمبر نو قال یهود علی السلام قد وقع علیکم من ربکم رجسون پس اکثر واقع شد پریوت پا تاز باند رب سانا پلیتی دی شرک او غضب غصه دا اللہ آتا جگڑی کوئی ماترا پا نمونو کچھ تاز نمونو خیدی اللہ تاسو او ستاسو مشرانو نیرا لگر اللہ پا بیہاین پا علویت دی نمونو والا بانے من سلطان اس دلیل انتظارو کدی خپل انجام بیشک دیم تاو سر انتظار کون کنا نخلاص کم حود علیہ السلام آقا سان چید سرو برحمت هم په مرابان تیاثر رخ پل طرف نا اپری که منگ مون دا کسان تکذیب بے کدنگ فاتونو بانے او نو دا ایمان راڑون که دا اللہ پا کتاب بانے